السلام عليكم څنګه ښه جوړیست کړاس بخیر ښه خویاس جوړیست وخت منځ ته کوم جديد ډایرک په سبجیکټ خبرې کو او ما مقصد دلته دا دی چې زه په دې سبجیکټ کې صرف ټیسټ تر وشم سید اول وری او نور چن چې دا په اخر کې در شم سید دا چې مقصد چې مرخصه یوریک اسید یورین ټیسټ مرخصه دی نو دې ټیسټ مطلب چې دا به اوس ګر په ځبن سره خلاص کوم سید یوریک اسید یورین ټیسټ از پرفورم ټو چیک فور دی اماونت اف یوریک اسید ان یورین په ادرا کې د یوریک اسید اندازه معلومولو لپاره یوریک اسید ادرا ازموینه تر سر کیږي اته دي مطلب دای وځ دا کم یوریک اسید یورین ټیسټ په نامه چې دی دای مطلب دا د مور په جسم کې یعنی مور په بولو کې دا یوریک اسید معلوموي یعنی چې مور په بولو کې څو مقدار کې د یوریک اسید شتون دی یعنی ستا او د یوریک اسید چې دی دا چیشتي په کم ځای سره زی دا څنګه دی دا په خیر کې هم درشمه او پر دې باندې ما ویډیو مختم جوړ کړی دا سیرم ویډیو چې ته وګوره یوریک اسید په سیرم کې وګوره یا په بل شي وګوره د مو په چینل کې سید هدي چې مختزم د دې نارمل رینج به زه در وښایم بیا به جمله په جمله زو مختصر ده یورین یوریک اسید د 2.5 څخه بیا تر 250 ام جی یعنی ګرام پر 24 hours دی سید د سلور وسات کوم دلته په خیر کې وته سلور وسات ورسې کوم ملي ګرام پر 24 hours سید ا دې اوس د دې د په کم حالات کې د دې ټیسټ پر د کیج اور ډیر از سید د دایو جمله په دوه ساته بر بیا ټیسټ په خیر کې در شم سید کازز اف یوریک اسید کرسټل یعنی کرسټل یا یوریک اسید پر کېدل سید ټیومر لیسیس سنډروم کې پر کیج اور کیموت تھراپی کے پر کیج یا یوریک اسید سٹون ان کڈنی یعنی پر کم چ یوریک اسید ڈبر ہے جی د خپل دام ڈبر جوړی په اخر کې دا یوریک اسید نو وز بیل ته په پښتور کې ڈبر جوړ کین دی وای د اغه د وجه سه هم دا یوریک اسید پر ته کیج یا چ پروتین ریچ ڈائٹ یعنی ست ډیر پروتین خوره دا د وجه هم یا د چ خوراک خوره وښ خوره ډیر دا د وجه هم دا پر ته کیج سید او ٹائپ 2 ڈائبٹیز یعنی ٹائپ 2 کی یعنی کله ته د شوګر دوم حالات یعنی دوم سٹیج یعنی دوم کټګری ته ورسې دا غته وځ هم دا پورته کیږي اوبسيټي ان چې ډېر چاخ دي دا غته وځ هم دا پورته کیږي یا یوز اف امینو سپریسن میډیسن یعنی کم چې د امینو سپریسن دوا خوري دا غته وځ هم کیږي یا یوز اف ډایورټکس میډیسن چې کم استعمال دي دا غته وځ هم پورته کیږي وین د یورین از کنټینیوسلی اسیډیک یعنی کله په بولی کې د تیزابت حالت زیات بي همیشه بي همیشه په چې وګوره هغه تیزاب پورتي یا د معدې تیزاب بي دا په بولی کې تیزاب ډیر روان دغه د وځ هم د یوریک اسید پورته کیږي هدي چې اوس د دې ټیسټ میتھډ وګورو په ټیسټ څنګه کیږي او څو طریقو باندې کیږي او د دې لپاره کم سیمپل پکار دی د دې لپاره 24 hour یعنی څلور وسات بولې پکار دی هغه چې کم تا په بوتل کې بولې جمع کړي دا چې څلور وسات یو بولې ته په یو بوتل کې کوي دا غوښ خدای ټیسټ کې رسیدا راځي چې ټیسټ میتھډ وګورو ټیسټ میتھډ چې دی هغه په درې طریقو کې یو دی مایکروسکوپي سلایډ باندې چې ته وینې یعنی په مایکروسکوپ باندې چې ته وینې یو دی یورین سټریپ ورته وایي یعنی په بولې کې دا سټریپ حل یعنی په بول کې سټپ وي هغه د دې مقدار د شي د اکسون مګر شکر کړی دی نو هغه په دا مقدار سره ملمی چې دوه مقدار کې یوریک اسید په دې بول کې روان دي دوه د دې دوه د دې سید یو دی کم چې دغه په نامه باندې نومیږي یعنی یوریکز په میتھډ په نامه باندې دا به د ماشینانو ټیسټ کیږي په دې کې به ریجنټ ریاکشن سره کیږي سید نو په هغه کې یو سیمی اټوز راځي یو فل اټومټیک راځي سید فل اټومټیک دا دی چې هغه خپل ماشین کې پروسس ټول درته کوي خالي ته سیمپل پښ کې شته دا ټول پروسس د شي ته رېزلټ درسي چې دا سر ټیسټ دی سید او یو دی سیمی اټوز به ته دا سم کوي ساتره بد وټي به راخلي دوه ټي به چې راوخته کوي ریجنټ دوه ریجنټ و نو د دوه سره په 1500 اخلی یو ته بوچا یعنی یو میل جوړ کې بل ته بم ته د 1500 اخلی د بل سره 1500 اخلی بل ټیوب ته بوچا یعنی دوه ټیوب به جوړ کې لکه اوس دا چې په لستا سره دوه بوتل دي د دوه بوتل سره یو میل باسي یو ټیوب ته بوچا د بل یو میل برابر باسي بل ټیوب ته دوه مکس یې سید نو هغه ک مکس چې کې به په ماشين کې د دې کم میتھډ دی او کم ترتیب چې د هغه خپل ترتیب چې اوس سټانډرډ ورک یا و سیمپل ورک دوه ټیوب ته په دې شیم چې یو سټانډرډ یو بدغي سید لکه چې تاسو ما سره ویډیو وګورئ چې یوریک اسید سیرم څنګه دی هغه رقم سیم ټو سیم پروسس د دې دا دی ما چې دا دی په یو کې سیرم ولېج په یو کې بول ولېج سید نو او بل دا دی چې دا ټیوب چې تر واخ لیکل کله کله ټیوب تک سور شي سید دا نه دا ټیوب هغه تک سور ولای چې په کې ډیر یوریک اسید ستان هغه د پوزټیو دی هغه سور نه شي هغه کنټرول دی د دې میکانیزم د دې ته سره در خلاصوم سید او دا نور ویډیو په دې ځای مې خلاص ده خلیز یو اکسترا نولېج نور د سره کوم هغه ماچ په دوستره وته دی وای چې
دغه یوریکز میتھڈ څنګه پروسس کی اوس ګورتا یوریک اسید واختیم په دې مابینس کې یو انزایم راځي دا بدلی په ایلنټونین په نامه باندې یا ایلن ټوینټ په نامه باندې باندې بدلی سیدم نو چې هغه بدل کې بدلته بل انزایم راځي سیدم اغه یوریک اسید چې بدلوي اغه یوریکز ورته وایي دا بل اوس ایلن ټوینټ په نامه باندې کوم بدلی اغه ته پروکسیډیز وایي یعنی دا پروکسیډیز بیا ځان بدلی کوین نیومن په نامه باندې ځان بدلی بیا دا کوین نیومن بیا د شی طریقه دا یو کلر سی یعنی سور رنگ سی پیدا شي دا فل کمپلیکس پیدا کیږي دا ګور دا چوب ګر تک سور سی نو د دې مطلب دا دی چې په دې کې یوریک اسید ستا ویلی یوریک اسید د کنورټ شیر یعنی کنورټیر په ځان بدلی او که یوریک اسید نه پکښ کې نو دې هغه نارمل کلر سپین پاتې سی هغه بیا دا کوین کوینی نو امین تناوړي ولي کغه ته واوړي خسور رنگاړي سی نو دا د پروسس دې دا رقم دی دا ټیسټ موږ درشي لکه اوس دا موږ ریجنټ مکس وو دا بیا دې کنورټیر په دې ته باندې سی اوس راځو چې د یوریک اسید سنتیسیس څنګه کیږي او دا یوریک اسید دی چی شي سید یوریک اسید په یاد وساته ویس پروډکټ دی موږ زیاته پروډکټ موږ جسم پالتو به ضرورت کیمیکل دی سید راځي چې اوس بایو سنتیسس وګورو اول ورځي نیوکلیک اسید او ځین نیوکلیک اسید به پروټین دی دا به چلا پروسس دی چې اوس ته ته هم دا به خې غټ پروسس جوړي خالي په یاد وساته نیوکلیک اسید او ځاغه پریون د ځان سمات کی پریون به راځي هغه به ځان بدلی په هایپو زنتین په نامه باندې هایپو زنتین به خالي زنتین باندې اوري خالي زنتین به اوري په یوریک اسید دی یوریک اسید بیا په دوه قسم باندې تقسیمېږي یو چې هغه پښتورګو ته ځي رینل اکسریشن ورته وایي یعنی په بولو په ذریعه باندې اوس هغه در څخه یو وي ایلن ټوینټ په نامه باندې واټر سولوبل میتابلیک کیږي یعنی په اوبو کې د حل سي په اوبو کې چې حل سي دا بیا د کار نور داسې نقصان نه رسي هغه کله چې دا په جسم کې پاتې سي یعنی پښتورګو کې پاتې سي دا ډبره جوړي نور داسې سیستم جوړي او ګټ مریضیم جوړي ګټ نه دي ګټ په دفشه کې پرسو او د پورته د پورته یوریک اسید ته وایي هایپر یوریسیما او د ښکته ته وایي کیږي هغه ته هایپو یوریسیما وایي کیږي او کوم ویډیو خرڅوي د سرشیره کې لایک کوي کوشش کوي چې